باب من استعان بالضعفاء باب هغه څوک چې مدد طلب کوي بالضعفاء په کمزورو خلکو سره په ضعیفانو سره والصالحین او په نیکانو خلکو سره فی الحرب په جنگ کې د کمزور خلک هغو سره څنګه مدد طلب کېږي د سړی کمزوری دی جنگ نه شي کولی نو هغو سره استعانت څنګه کېږي او دغه شان نیکان خلک نو دلته کې د هغو نه استعانت او مدد طلب کول په جنگ کې دا په سبب د دعا سره او په سبب د برکت سره علامه ابن حجر اسقلانی رحمت الله علیه شارح د فتح الباری هغه فرمایي من استعان بالضعفاء ای ببرکتهم دا هغوی په برکت سره مدد طلب کول چې د دې کمزورو خلکو په برکت باندې به الله تعالی مسلمانان له په جنگ کې غلبه ورکوي په کافرانو باندې او دارنګه نیکان خلک دا هغوی په برکت سره دا هغوی په دعاګانو سره نو برکت د غیر الله هغه ثابت شو په دې کې رد دی په هغه خلکو باندې چې هغه وایي برکت لغیر الله شرک دی چې چا ووایي دا د پلانکي په برکت باندې دا کار وشو وایي دا شرک دی دا شرک نه دی بلکې دا بالکل جایز دی کله چې دې باندې خو ډېر دلایل دي په قرآن پاک کې هم دي قرآن مجید کې هم دي او احادیث مبارکو کې هم دي غیر الله ته د برکت نسبت دا بالکل جایز دی قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي وجعلنی مبارکا عیسی علیه السلام فرمایي کنه چې الله تعالی ګرځولې ما مبارک برکت والا او دغه شانتي زیونو ته موکانو ته هم د برکت نسبت شیر او حدیثو کې دا هم راځي کله چې دا تیمم آیاتونه نازل شو د اسید بن حضیر رضی الله تعالی عنہ فرمایل حضرت عائشه رضی الله عنها ته ام المؤمنین ته ما هذا اولو برکتکم یا آل ابا بکر یہ اید ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندان دا ساسو اولنے برکت مرے بلکہ ساسو کو ڈیر برکات تھی لیکن غیر اللہ تا دا برکت نسبت سول سوے دا شرک تے من اعوذ باللہ دے صحابی شرکو کو دا خود شرک نسبت پا صحابی ترش دین علاوہ مسلم شریف کی یعنی نور دا حدیث کتابوں کی راضی باب المناقب کی ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ جدا حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ مور دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا غرنی تو فی کلا کلا د کو تو سو ال تے آرام فرمائے یو موقع باندې ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے کہ نبی السلام زمون کر راغ آرام تو جدی کی کم بیت کرو د سرمن یو پای باندې حضور علیہ الصلوۃ والسلام پریوت آرام کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام وجود کې ډیر گرمایش و حضور علیہ السلام باندې خوله رااله او خوله د سره بیدا په دې وختو مبارک په ذریعه باندې او هغه لاندې چې کوم سرم د سرمنې یو دوا خورشي و چټایې غونته کې یا د سرمنې یو کپړه وه څادر و د سرمنې د سرمن نه خوبه نه و چې ناوه باید ډنګ کېده د ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ رااله هغه خوله مبارکه راغسته او په خپل شیشه کې د خوشبو په هغه شیشه کې غورځوله نو نبی علیه الصلاۃ والسلام په دې باندې رایښتو ویې ام سلیم دا څه دی هغه د الله تعالی رسول دا خوله د مکومه د دې خوشبو ډېره زیاته ده حضور علیه الصلاۃ والسلام د خوله چې هغه د مشکو نه هم زیاته خوشبوداره وه هغه ذات داسې وه نو هغه خوله یې هم داسې وه مبارک او خوشبودار نو دا په ماشومانو باندې لګوما د پاره د برکت نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل اصب تا خو کړل دا شان دی حدیثو کې دا مراد دی نبی علیه الصلاۃ والسلام د بیبي سره غالبا حضرت سودا رضی الله تعالی عنها د هغه سره یو ګنګړیو
او آئے کہ نبی سلام ویختو تو بنا جوڑو تو بو کی بوتا غو او بابا جو اس کو لنا غبا اللہ تعالی جوڑو دوسی دا برکاتو بے زیاد مثال نا دیا و دلائل لی طبیبہ نی اگا مارا جمع کر دی مستقل او قرآن کیم دا دیر دلائل لی و دغی تر شیخ نسبت تول تا انتہائی غلط خبر دا وقال ابن عباس عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما فرمائل اخبرني ابو سفيان قال قال لي قيصر وما تقيصر وي هذا خرق لغا قبض حديث لداغين لغا هي سيرا غسيرا هذا ترجمة الباب هذا سادي طولي بطارا إتا ألتقى ما كان تقوش كليو أشراف الناس اتبعوه سيدا خلق بكم شريفان خلق بيو مالدار بي أغدنا بيالي صلاة والسلام تابي داري كي اغای ملګری دی ام جو عطا او میا کمزوری غریبانان خلکو نفضا هم تا تا داو کلا تا اوی چی جو عطا او هم تجوی کی کم کمزوری غریبانان خلک دی اغا زمان دی پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کئی او هم اتباع او رسولی او حال داده چی دا پیغمبران اتباع کون کی دمب اقارا مسکنان خلکوی دا حق ملګری دا پیغمبر ملګری دا اکثر غرباء او فقیران مسکیران خلق دی کیونکہ عجزی بھی دیتی لی منل سفر دیر دی او دا مالدار او غطایر چی دیتی خود تکبر دا مال نشی دیو دا حق اتباع نکی اکثر چی سمر مالدار تیر شی دی دیو دا دا اخفل مشرع دا وجنا او دا اخفل منصب دا وجنا خوب بی مال او خوب بی جان دا وجنا دا پیغمبر خلاف کرده دا حق خلاف کرده او اس هم دا سی روان دا منگو تا سوینو و مشاهده کو تجربه زمونږ دا چې کوم دا مالدار خلک دي د حق مخالف دي علما او مخالف دي او اکثریت چې دی هغه د غریبانو هغه د حق ملګری دي نو ترجمه الباب صادق چې من استعانه بالزعفاء والصالحين في الحرب دا پیغمبر اتباع کوونکي هم د زعفاء خلکو کمزوري خلکو به قال حدثنا سليمان بن حرب حدثنا محمد بن طلحة عن طلحة عن مصعب بن سعد قال رأى سعد الرأي أو خيال لسعد رضي الله تعالى عنه داو تدخل الرأي كأن له فضلا على من دونه شدة بارا فضيلته أو وشت مقام ده فنور خلق بانده لقد يو مالدار يو دير بهادر او بل دا چې په غشو وشتو کې هم ډېر تکړه او ماهر و دا خیال دا چې زما فضیلت په ډېرو کسانو باندې دی او لاندې نو خلکو باندې نه په دې کمزورو خلکو باندې کم از کم ماته فضیلت حاصل دی فقال النبی صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم ته فرمایل هل تنصرون وترزقون الا بضعفائکم تاسو مدد نشي کېدی او تاسو ته رزق نشي در کولی الا بضعفائکم مگر په سبب د برکت او د دعا د کمزور خلکو تاسو چې په جنگونو کې الله تعالی مدد کوي دغه کمزور ضعیفان مظلوم عوام مظلوم خلک دا تاسو ته دعاګانې کوي نن چې زمونږ فوج په مورچو کې ناست دی او دشمن جواب کوي او الله تعالی حفاظت کوي او الله تعالی ورته قوت ورکړی دی نو دوی دې دا خبره نه هېروي دلته کې مظلومان خلق دی غریبانان خلق دی عجزانان هغه دعاګانې کوي چې خدای زمونږ د ملک حفاظت وکړي خدای زمونږ د پوځ حفاظت وکړي زمونږ د پولیسانو حفاظت وکړي او دا ډېره د افسوس خبره چې زمونږ سرکاري ادارې هغه په دغه فقرا او غریبانانو عجزانانو خلکو باندې رحم ونه کړي نو دا به د دوی ناپوهي وي او غلط فهمي وي او دارنګي و تور زقونه تاسو ته رزق هم الله تعالی درکئ نو که زمونږ د ملک الله تعالی ترقي ورکئ او خیر او برکات او مالداری و غیر راځي دا هم د دغه غریبانانو مظلومانو او عجزانانو خلکو دعاګانې دي او دا اعمال دي بیا بالخصوص زمونږ اهل علم علما طلبا مدرسو جماعتونو والا خلک تبلیغیان حضرات دغه پیران او بزرګان دا نیکان خانقاونو والا خلک دي دعاګانې کوي هي قال حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا سفيان عن عامر بن سميع جابر عن ابي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي زمان
نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی قریب دا چرا بشی او زمانہ یغزو فیه فئام من الناس فیقال فیکم من صاحب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیقال نعم فیفتح له فیفتح علیہ ثم یاتی زمان فیقال فیکم من صاحب اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم حضور علیہ السلام فرمائی یاتی زمان قریب دا چرا بشی او زمانہ یو دور براشی یغزو فیه فئام چی غزا بکئی جہاد بکئی پائے کی دلی من الناس دخل کو د مسلمانانو جماعتن به مختلف والا کو تخوری گی یو د تبو ټولګه جہاد لا او بل د تبزی یو ټولګه جہاد لا او یو قالو نو لکی کی با فیکم اے پتا سو کیشته من ها سوک صاحب النبیا چې صحبت کړي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره ان سوک صحابی د پکشته دا د صحابه من قبله او د صحبت هم سه حیثیت او درجه ده دا د صحبت فضیلت ده چې تاسو کې د نبی اسلام سره چا صحبت کړل صحابي د پکیشتا د صحبت ډېر لوی اثر دی چې صحابو ته چې دا دومره مقام ملو شو د خدای د نبی اسلام په صحبت سره دی تابعین ته دغه مقام نه دی تب تابعین ته دغه مقام نه دی حاصل ولې چې دا غو د حضور سره صحبت نشته دی صحبت یې سره نه دی شوی اگر که په تابعین او تب تابعین کې ډېر لوی لوی خلک دي لوی لوی بزرگان لوی لوی علما فقها محدثین لیکن د ادنا درجه صحابي ته نه رسي دا هغه د خپل خاور ته هم نه رسي اوس په دې دور کې عوام فاسقان فاجران به یې هغه به دعوی کوي چې د پلان کې زمونږ پلان کې لیډر چې دی دا هغه دومره مقام دی دا هغه داسې حیثیت دی اکثر مونږ او تاسو اورو دا خو د دې زمانې دغه عام خلک چې دي دا خو د دې زمانې د یو عالم او د نیک سړي مقام ته نه رسي د صحابي مقام خو ډېر اوچت دی د تابعي د تبع تابعي مقام ډېر اوچت دی هغه چا چې صحبت کړی دی د پیغمبر علیه السلام سره په یو قال وبولې شي نام او مونږ کې صحابي شته فیفتح علیه دغه صحابی و ځان سره بوزی فیفتح فتح به ورکړل شي دوی ته دغه امیر ته او دغه لښکر ته فتح ورکړل شي علیه ای بوسیلته بواسطته و ببرکته د ده په واسطې سره د ده په وسیلې سره او د ده په برکت سره به ورته الله تعالی فتح ورکړي ثم ياتي زمان بیا برست او دور راشی په یو قال وی لکی کی با سی کو من صحیب اصحاب النبی صلی الله علیه وسلم تاسو کې هغه څوک شته چې هغه صحبت او مرګتیا کړی وی د نبی رسول سلام د صحابه سره تابعی د پکشتا نو په یو قال وی لشی نعم او مون کتاب یې شته تو یفتحو نو فتح ور کړی شي دا منقبه او دا فضیلت د صحابه او د تابعین دی په صحابو پسې وروسته نه خلک هغه تابعین دي زمونږ او ستاسو امام ابو حنیفه نعمان ابن ثابت رضی الله تعالی عنہ به تابعی دی انس ابن مالک رضی الله تعالی عنہ شاگرد پاتې شوی دی او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي لا تمس النار مسلم الرآنی او رآ من رآنی و بنسی زی اور د جهنم هغه چاله را چې زی لیدلې ما او ایمان په ما را وړې دی او دنیا نه ایمان سره تللې صحابي وی ورا امر رانی او هغه چا چې زما صحابه لیدلې ایمان په را وړې دی او دنیا نه د ایمان سره تللې دی د جهنم اور دی ونسی زی دغه حدیث دا ترمذی شریف کې دا حدیث ذکر دی او نورو کتابونو به هم راغستې وی دا حدیث نو دې حدیث نه ثابت شو چې صحابه او تابعین دا جنتیان دي غړی بابا جی سے شیخ پیر بارک الله سے مدد الله العلی ا فرمایل چې د اسلام آباد نه دا غزینا غیر مقلدین ځان د چالي حدیث وي یو لس پنځه کال مخکې خبره وه وی راغلو مناظرې له مونږه بحث مناظره وکړه کلا هغه ټولو خبرو جوابات مول وکړو او هغه لا جواب شو ما ورته وي چې زه د یو داسې سړي تقلید کوم چې هغه جنتی دی او
تاسو په خپل مشران کې ما ته یو جنتی خوې شي دې چې نن موږ په خپل کې نشو خوې او ته هم دا نشي ویل چې امام ته جنتی دی سی امام ابو حنیفه رحم الله ته جنتی نشي ویل امام چې کزه په حدیث سره ثابت کم بیا بیا خو به ومنو دا حدیث مو ته پیښ شو امام چې دې جنتی سړي تقلید کوما زه په روپو پیسو د چا تقلید نه کوما لاسونه او چتې د روپو لپاره امین په زور د روپو لپاره او دا خو منسوخ شي دي سنتیت هم ختم شو دی اوس چې ته دا کې دا خلاف سنت دي کم سنت چې منسوخ شو کم فرض واجبات چې منسوخ شو دا هغه حیثیت حکم پاتې نه شو نو دې باندې تا ته ثواب هم نه ملایږي ته بله تمه کوې چې دا بله سنت طریقه وي په حدیث کې خو ډېرې خبر راغلي دي په شورو کې هغه بیا نبی سلام پرېښي دي صحابو پرېښي دي حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر صحابہ دا سی چاہو بیا رفول دین پا زور آمین دانے دیویل نو کدا سنت وینو ولی دغا حضرات دغا صحابہ ولی پری خودل مجاہد رحمت والے موتا کے حدیث دے فرمائے چی صلیت خلف ابن عمر عشر سنین حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا سما لس کال منس کردے فلم یرتا یدئی لا سنے ندی کت کلی رفول دین ندے کرائی او دا رفولدین حدیث چې دی هغه د عبد الله بن عمر څخه نقل لري د ټول نه صحیح راجح روایت چې دی هغه دغه نقل لري ادله الکامله کې شیخ الهند رحمت الله علیه لیکلي دي چې د ټول نه قوي روایت پر رفولدین کې هغه د عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنه دی انهما او نور روایت چې سمه د رفولدین دی هغه ټول ضعیف دي دا یو کې قوي دی بخاری شریف کې هم دا دی عبد الله بن عمر سے بیا رفول دین نے لکھ لیا سنے نے لکھ کر نو کلا چی راوی چا چی حدیث نقل کر دے اگر دا حدیث کم حدیث چی دنا نقل لے دا غی خلاف عمل یو کن دا دلیل دے پدی خبر چی دا حدیث منسوخ دے او پدی سر حدیث ضعیف ہم شو اپا یو قالو نعم قبولش چی آو منکی صحا تابعیش دے نو پا یفتحو نو د الله تعالی شکریا من ادا کوم ته په دې باندې فخر دی چې موږ د امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ مقلدین یو او داغه تقلید بعض خلک په دا غړي وړي وي چې موږ به د امام منو که موږ به قران حدیث منو موږ به د نبی رسول الله منو نو دا خبره وریاد ساتي دا شیطانان دي د خلکو د عوامو شک او شبهات پیدا کوي او ذهنونه بل طرف ته اړي د امام ابو حنیفه من اتباع د دی وجنه کو دا غف مذهب باندې من یو دی وجنه ځکه چې هغه د نبی له صلوات و سلام په سنت طریقو باندې کلک ولاړ دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب دا سي دی چې هغه د قران او احادیث ته بالکل شامل دی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمای اذا ثبت حدیث صحیح فهو مذهبی کله چې یو حدیث ثابت شي چې دا صحیح حدیث دی دغه حدیث زما مذهب دی د امام سے مذهب هغه د پیغمبر حدیث دی هغه د الله تعالی کلام دی د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تقلید او دغه اتباع چې من کو دا بعینه د الله تعالی د کلام او دغه د پیغمبر د حدیث اتباع ده او قران کې الله تعالی فرمایي چې فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون الله فرمای چې تاسو په خبره نه پوهیږئ د عالمانو ته تپوش کوئ چې عالمان د څه وایي د پاغي عمل کوي د تپوش کول مطلب څه دی چې عالم به کوم جواب درکې مسله ته بیان کې پاغي به عمل کوي تش تپوش کو نه دی کنه نو الله فرمای د عالمانو په خبره عمل کوي او د قران کې الله تعالی د عالم علما او فضایل بیان کړی دي چې الله تعالی وایي د علماو اتباع کوي د الله رسول و د علماء اتباع کوي د امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنہ دارنګ نور امامان چې دا خود دی علماء او استادان او استادان دي داغو اتباع او داغو په مذهب باندې چلیدل دا بیانې هی قران او حدیث باندې عمل کول دي فیفتحو ثم یاتی زمان بیا برست بل زمان راشی فیقال فیکم من صاحب اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقوب ویل شي په تاسو کې هغه څوک شته چې هغه صحبت کړی وي دا هغه چا سره چا چې د نبی له سلام سره صحبت کړی دی یعنی
تبع تابعی دا بگشتے چې د تابعین سره صحبت شوی وي دا هغو سره ملاقات شوی وي نو وبویلی شي او نو فیفتحو د هغو ته به فتحه ورکړلی شي د دغه تبع تابعی په برکت باندې او د هغه په دعا باندې. دغشان په دې کې حدیث مبارک دی، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي خیر القرون قرنی، د زمانې د خلکو نه بهترین خلق زما د زمانې خلق دی، او د زمانو کې بهترین زمانه زما زمانه دا زما دور دی. ثم الذين يلونهم بیا خلق چاغو ته نږدې دي، ثم الذين يلونهم بیا خلق چاغو ته نږدې دي، صحابه تابعین تبع تابعین، دا د دې فضیلت دی. نبی علیه الصلاة والسلام بیان کړی دی زمونږ دا امامان څلور وړه امامان، امام ابو حنیفه رضی الله تعالی عنه تابعی دی، او دا نور ائمه چې دي دا تبع تابعین دي. نبی علیه الصلاة والسلام یې فضیلت بیان کړی دی. دا خلک د حدیثو دعوه کوي اسې، او دا په حقیقت کې دوی دا حدیثو اتباع نه کوي، حقیقت کې دوی دا منکرین حدیث دي، ځکه دا دومره حدیث دي دوی د هغې خلاف خبره کوي، د هغو خلاف افواګانې خوري. الله تبارک وتعالی دې د دغه ټولو ګمراه کن فتنو نه زموږ او ستاسو حفاظت وفرمایي. آمین ثم آمین.